بل پلو د بشري حقوقو د څار ادارې په لندن، تورنټو او ځینو امریکایي ښارونو کې د فلمونو یو فستیوال په لاره چولې چې هدف یې په نړۍ کې د زور او بې عدالتۍ په لور د پام اړول دي. د امریکا غږ خبریال پیټر فیدنسکي په دې اړه رپورټ لري چې په خپله ژبه یې تاسو ته وړاندې کړم. د بشري حقوقو د څار د ادارې د فلمونو درویشتم کلنی فستیوال د نیویارک د والټر رید د هنري مرکز په لینکن نومي سینمایي تالار کې نندارې ته وړاندې شو. د لومړي نمبر ورور په نوم فلم د 1200 هیوادونو څخه د 1600 فلمونو په ډله کې د زیات شمېر لیدونکو پام ځان ته واړاوه. په دې فلم کې د نیوزیلند د دوستانو کیسه بیان شوې چې په 1908 اویون کې په کوچنۍ بیړۍ کې کمبودیا ته سفر کوي او په دې ترڅ کې دوی خپل دوه دوستان له لاسه ورکوي. دا فلم په سره خمیر د خونړي رژیم او ولسمشر پول پات په اړه نړیوالو ته پټ حقیقت هم بربندوي. د همیل ورور راب وایي د هغه وطنوال په کمبودیا کې د 1900 اویوې لسیزې په اوږدو کې د لیونۍ خونخوارې دورې لهره راز خبرو. که پوښتنه وکړم چې پول پات څوک و، نو ښایي اکثره ترې بې خبره وي. د فلم تر لیدو وروسته د فلم په اړه د ننداره کوونکو د تبصرې او غبرګون دپاره غونډه هم ترسره شي چې پکې د فلم دایرکتران او هم د بشري حقونو فعالین برخه اخلي. کله چې خلک نور ته د انسان په سترګه نه ګوري، نو د انساني کرامت احترام هم نه ساتي، نو دوی هر هغه څه چې زړه یې غواړي پرې کوي. داسې څه چې ته به وایې دوی هیڅ انسانان نه دي. د فلمونو دا فستیوال پر انسانانو باندې د ظلم او ناروا شهادت ورکوي. د ریپورټرو په نوم فلم بیا په مکسیکو کې د مخدره موادو د جنگ په بهیر کې د ژورنالستانو ژوند ته د خطر کیسه بیانوي. د مخفي جګړې په نوم بل فلم د امریکا په پاوز کې د جنسي تیریو تریخ حقیقت نه پرده پورته کوي. وړوکی جنت د هغه فلم نوم دی چې د یوه ایتوپیایي یتیم ماشوم د ژوند هغه ترخه خاطره د لیدونکو سره شریکوي چې د ایز د وژونکي مرض له کبله یې خپله مور او پلار دواړه له لاسه ورکړي وي. د ایویوی چینایی فلم چې د هیڅ کله بخنه نه معنا ورکوي د چینایي مشهور هنرمند پاړه او د مبارزې پاړه یې جوړ شوی دی. هغه د چین څخه د وتلو اجازه نه لري. دغه فستیوال په یوې ځانګړې تفریحي بڼې د ښځو پر حقوقو باندې هم رڼا اچوي. د مذهب له نظره سپورت یوازې د نارینهو دپاره وي، نه د ښځو دپاره، ځکه په ځینو ټولنو کې د ښځو رول باید په کور کې دننه ولوبول شي. آیا دا رښتیا ده؟ د سلام دنګ په نوم فلم د دې پوښتنې ځواب وړاندې کوي. کله چې زه د باسکټبال لوبه کوم، نو هر څه له یاده وباسمه، ټولې اندېښنې او ستونزې مې هېرې شي. د یو پتنګ په شان چې هم الوزي او هم لوبې کوي، باسکټبال ماته هغه څه راکوي چې بل هېڅ یې هم نه راکوي. اندریا هولی د فستیوال عمومي مرستیاله ده. اکثرا فلم جوړونکي د بیلو اشخاصو دپاره د کمپاین بیلابیل اقدامات کوي ترڅو د فلم موضوع او یا هم د جوړېدو ځای ته پام واړول شي. د فستیوال ننداره کوونکي وایي د بشري حقونو د څار د ادارې فستیوالونه په معمول ډول نړیوالو ته هغه معلومات ورسوي چې خبري شبکې یې په رسولو کې غافله پاتې وي. ښایسته صدت لمې د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.